الحمدلله موږ یې وینو چې ورځ په ورځ مو د پوهنتونو کیفیت وښې خواته روان دی، د دې شاهدان یو. تر مخکې اوس الحمدلله امید د دې شته چې تر دې هم باید ترقي وکړي، ځکه د علم په برخه کې چې هر څونه کوشش وسي، هر څونه پرمختګ وسي، بیا هم کم دی، ځکه علم هغه دریاب دی چې پایان نه لري. هغه څوک به ډېر کامیابه وي چې ځان ډېر په دې دریاب کې غوټه کړي او هغه قیمتي ملغلرې راوکاږي. اوله ورځ یو څو ورځې در مخه تاسو به خبر یاست چې حضرت امیر المؤمنین حفظه الله تعالی ورعاه کندهار پوهنتون ته ورغلی و، هلته یو خبره کړې وه، یو عجیبه ښایسته خبره یې کړې وه. تاسو له هغه ځای ته ځانونه ورسوئ چې دنیا راسي ستاسې څخه تجربې ترلاسه کړي. الحمدلله افغانان خو ډېر ښه استعدادونه لري، موږ او تاسې په دې خپل ملک کې په هره برخه کې ښه نابغهګان لرو. دا ابو علي بن سینا دی چې دا یو ډېر نابغه دی، دا سید جمال الدین افغان چې دلته په دې خپل پوهنتون کې نږدې د دې تالار سره یې زیارت دی. یعنې که پر دې استعدادونو باندې کار وسي، دغه د افغانانو پر بچیانو باندې کار وسي، د دوی پر فکرونو باندې په صحیح معنا سره وروزل سي، هغه وخت لرې نه دی چې موږ به د دې شاهدان یو چې په هره برخه کې به موږ د بل چا څخه احتیاج به مو ختم سوی